په سالانه تقسیم انعامات په سلسله کې په نای سکول کې یو پروګرام وشو چې په هغې کې د ماشومانو سره د هغې کورواله هم شرکت وکړو. ماشومانو مهمانوزي ته د ټیبلو په ذریعه ویلکم وکړو. په پروګرام کې ماشومانو هاکي ټیبلو او لطیفې هم وکړې. اوس پر استاد وخی ولې به مې وخت زوار پس پلار راولم. په پروګرام کې پرنسپل امجد حسین د ماشومانو کوروالو ته دا وینا وکړه. د ټولو نه غټه توجه چې ده هغه د ماشوم په تربیت باندې ده. موږ سکول کتاب دا په دویم کټګري کې ایښې دي. لومبۍ موږ تربیت ایښې دي. زموږ کوشش دی چې کوم ماشوم په نایس کې سبق ووایي کم از کم هغه به د خبرو جوګوي، هغه به په محفل کې خبرې کولی شي، هغه به په کور کې د مور او پلار عزت کولی شي، هغه به په علاقه کې یو داسې ماشوم وي چې صرف هغه به سبق نه ویلي بلکې هغه به د اخلاقو په اعلی معیار باندې. دا زموږ لومبنۍ ټوڼۍ ده. په پروګرام کې مهمانوزي ماشومانو ته انعامات ورکړل. क्लास नर्सरी में थर्ड क्लास एहतशाम क्लास 6. په آخر کې مهمان خصوصي مسز حمایت الله معیار د سکول ستاینه وکړه. د ماشومانو کارکردګي ډېره خوښه شوه. ځکه چې موږ له ماشومې لپاره فرست سیکنډ تھرډ پوزیشن لازمي نه دی، د هغه تربیت لازمي دی. نو ستاسو میندو خویندو تاسو ماشومان خوشقسمته دي چې په دې سکول کې هغې دي ځکه چې هغې تعلیم سره تربیت ته غور کېږي لګیا دی. نن سبا خو چې څوک بس ټاپ وکړي وي چې بس دغه لیول برابر شو. اکثر ما کتلی دی زما کلاس فیلوز هم دي چې چا ټاپ کړی دی هغې په سوشلي هیڅ نه دي او نه هغې څه ډیلیورنګ هغه وکړو. ټاپ لیول ته راتلو زموږ ایم نه دی پکار، زموږ مقصد پکار دا دی چې موږ تربیت له ډېر غور ورکړو، تعلیم او تربیت. څنګه چې دلته کې بل هغه بیان کولو چې امجد صاحب دا وایي چې موږ قرآن پاک ته هم ډېر زیات توجه ورکړو. یو مفتي صاحب هغې هم یاد کړو چې هغې له موږ خبرې کې دا ډېره زیاته ښه خبره ده، ډېره زیاته یو ښه انیشیټیو سټیپ دی هغه کوم هغې واخیستلو. لکه چې نن به دې واخیستو دا خبره نن ډېر کاله مخکې باچا خان صاحب دا ویلې وه چې تعلیم سره چې کوم دی دینی او دنیاوی تعلیم دواړه یوځای پکار دي. दाखिले जारी है। प्ले ग्रुप का क्लास 8 बाकायदा क्लासेस 5 अप्रैल 2017 से